السلام علیکم اگران ولیدن کوزتا سرخه متا سنگ کولی شپ کین ماستر کی کلا تاسو ویډیو جوړه کی بیا یو پخې کوالټی کی پخپل ګلری کی سوکړی مطلب یا وسا ویډیو ډیره زیاته سپاره ځنه کلا چې مون کین ماستر استعمال او پدغه کین ماستر کی ویډیو جوړه کو او بیا پخپل ګلری کی سوکړو زمنګ دی ویډیو کوالټی ډیره زیاته خراب راځي مطلب هیڅ صفه ناراضی مونږه کاپی پریشانه کوي زمو دغه پریشانی ختمو ما مطلب ز تاسو داسې یو طریقې درخه چې په ډیره سنې سره تاسو فور کې مطلب الټرا ایچ ڈی ویډیو غانې پخپل ګلری کی سیو کولی شي د کین ماستر دلاره کوشش کوي زمنګ سی ویډیو پایګوري کوملګری موږ د فیسبوک د سایډ نګوري مهرباني وکړئ موږ د یوټیوب د لارې هم سپورټ کړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ سو لیټس بیګن نو ګرانو ورو تاسو تخکاری ما کاین ماستر کول او کړی دي تاسو هم دا کاین ماستر را ډاونلوډ کیندا به تاسو څنګه را ډاونلوډ کوي په دې باندې ما ویډیو سزا کړی دا هغه ویډیو به زموږ د یوټیوب په چینل کې تاسو ته ملاو شي تاسو په هغه طریقې سره ځان له دا کاین ماستر لازمی را ډاونلوډ کړئ ټیک شولا چې کله تاسو دا کاین ماستر کول او کول ورو تاسو کوي کله چې تاسو لاندې ګوري دغه ځکه تاسو یو سیټینګ اپشن درکوي د واتس نیوز نه لاندې لیکلې دی لګ لګ ښکاري نو تاسو سیمپل پر دغه باندې سې کلیک واخله کله تاسو په کلیک واخله استلو تاسو به څه کارو کې تاسو براشي د دریم نمبر اپشن ته ډیوایس کیپبیلیټی انفارمیشن پر دی با کلیک واخلی او بل کونج کې تاسو ښکاری د ډیټا سیمپل پر دی با کلیک واخلی او بیا تاسو ښکاری لاندې رالو رن انالیسس د اخیرنی اپشن چې کوم دی ناو پر دی به تاسو کلیک واخلی دوباره به تاسو رن انالیسس ناو پر دی به دوباره کلیک واخلی نو دلته بل سور لاین د غشندې کمپلیټ شي تاسو ورته لیک انتظار وکړي چې کله هغه لاین کمپلیټ شي تاسو بس کاین ماستر نه بندوي ټیک شولا چې کله هغه کمپلیټ شي تاسو ورته انتظار وکړي دا غینه بعد کې به تاسو څه کوي زه په حال دا لک ټایم اخلي ما مخ کې کړی دی ټیک شولا نو بیا به د سکارو کلی تاسو بیا دا رقم یو شکل لاش نو ګوره په دې ځکه کې تاسو تخکاری ماته چې شی را کړلو 1080 پکسل مطلب فول ایچ ڈی یعنی کوچی رستا سو موبایل خو مطلب تاسو موبایل لګران وی خي کوالټي والا موبایل وی په دې ځکه تاسو ته 4K ملاو شي ټیک شولا نو اوس به تاسو په 4K کې مطلب یا فول ایچ ڈی کار سي تاسو سرکل تاسو به څنګه په خپل ګلې کې وسپا کوالټي والا ویډیو اپلوډ کوي تاسو به لازمی دا کار کوي کوم چې تاسو ما خو دل دینه بعد کې بیا تاسو کوي را به خپل ویډیو به راواخلي ویډیو بر واخلی به کاین ماستر کی ایډیټ بیک کلی بیا به تاسو سو کړی حل ته بلار شي کوم ځای تاسو سو کوي سیمپل زده غزي نظم عدالت به تاسو دا رقم یو شکل لاشي ټیک شولا نو په دې ځکه کې به ګوره ماتل د شي را کړی دی پی ایچ ڈی مطلب 1080 پکسل ټیک شولا یا ایچ ڈی ماته دا را کړو زما موبایل کمزور دی کوچی رساس موبایل خو په دې ځکه کې بار به تاسو شي ملاو شي پور کې به ته ملاو شي مطلب الټرا ایچ ڈی به تاسو ته ملاو شي هر څه چې تاسو ته ملاو دلته به تاسو ری سولوشن شي واخلی کو پول ایچ ڈی او کو ایچ ڈی کو هر څو غبل تاسو دی دوه لن په منځ کې دغه شان کراولی مطلب بره به هیڅ نفرې دي او دلته تاسو هر څه فریم ریټ درګه پیل زما سره 30 سے شاید دلته تاسو 60 درګه زما سره پیل حال 30 سے دا به تاسو واخلي او دا لاین بس تاسو سره لکمې دا به تاسو بالکل های کی خو په دې ځکه بس تاسو یو خبره په یاد وي کوچری تاسو ډیره زیاته غټه ویډیو اپلوډ کوي مطلب 10 منټه ویډیو تاسو ایډیټ کړی دی یا 10 منټه مطلب نو بیا تاسو د څه کارو کړی چې صرف ایچ ڈی واخلي مطلب 720 پکسل واخلي پور کې ماخلي ځکه یو خو به تاسو ویډیو زر بیا په ګلری کې سیو کیږي او بل به د څه کار کیږي چې تاسو ایم بی او مطلب کمې کټ او کونه کو چیرې تاسو غواړئ چې زمونږ ایم بیم دې سیوا کړ شي ټایم هم دې ډیر واخلې خو زمونږ ویډیو کوالټي دې خراب شي نو دا لاین چې کوم دی دا به تاسو مخ کې بوزي دا بیټری ډې ټیک شول او دا چر چې تاسو تر کلمه د ماته په حال فول ایچ ڈی راکوي تاسو به شاید پور کې ملاو شي کوچیر تاسو موبایل خوي او دا چې هر څه پریم ډیر تاسو په دې دوه لاین په منځ کې واخلې کله تاسو دا کارو دا لاین مدا شاند کراولي سیمپل په سیو باندې بیا کلیک واخلې نو دا بس تاسو په ګیلری کې سیو شي ټیک شول تاسو سره به بیا سپیس هم لګوي او چې کله بیا تاسو دا ویډیو اپلوډ کوي بیا تاسو نه ایم بی لګي سیوا کټ کوي او تاسو دا ویډیو کوالټي وا ډیره زیاته بهتري نه جوړ ډیرو ملګرو وختنه کړی و چې وحید بای تاسو په لازمی پدی باندې ویډیو جوړه کړئ نو چیرې ویډیو هم لري کولی زموږ ویډیو لایک کړئ زموږ ویډیو خمخه د خپل ملګرو سره شیر کوئ اوس راکلم له اجازه د خدای پامان.